ګرانو دوستانو، په دنیا کې د میلیونونو حیواناتو قسمونه شته، خو ځینې مخلوقات دومره خاص وي چې یوازې د زرو کلونو په یوه ځل پیدا کیږي او د دوی پیدایش لکه یو معجزه وي، ځکه دوی یا طبیعي قسمونه مختلف وي یا د ماحولیات له وجې عجیبه خصوصیات پیدا کوي. په ننني دلچسپ ویډیو کې موږ تاسو د داسې حیرانونکي حیوانات تعارف کوو چې ستاسو ذهن به حیران کړي. زموږ د فهرست نمبر 1 سایکلوپس شارک. ګرانو دوستانو، سایکلوپس شارک دومره خاص او حیرانونکي حیوان دی چې د طبیعت د یوې عجیبه بدلون له وجې پیدا شوی. دا خاصه ناروغي سایکلوپیا نومیږي چې د حیوان واحد سترګه په سر کې درمیان کې وي. دا نادر او عجیب شارک د انډونیسیا په اوبو کې موندل شوی او کله چې شکار نیونکي چې ولید نو حیران شو. د پوست هم د عام شارک نه مختلف و، ځکه دی هم د البینیزم بیماری ده چې پوست یې سپین او سترګې یې شیدې رنګ ښکاري. بدقسمتي دا ده چې دا قسم مخلوقات ډیر ژوندی نه پاتې کیږي، ځکه د ژوندی پاتې کېدو امکانات یې کم وي. 2 سر لرونکي کچوه. ګرانو دوستانو، دا کچوه چې جانز نومیږي دی فطرت یوه بله عجیبه معجزه ده. 2 سر والا کچوه a two-headed tortoise. دا حیوان 2 سر لرونکي کچوه نومیږي ځکه د خاص جیني بدلون له وجې دا د عام کچوو نه فرق لري. حیرانونکي خبره دا ده چې د دې کچوې 2 سرونه جدا جدا کار کوي او دا هم 2 زړونو او 2 پیپړې لري. دا کچوه د سویزرلینډ په یوه چرګخانه کې پیدا شوی و او د دې خاص جوړښت له وجې ټوله دنیا کې مشهوره شوه. که چېرته دا قسم حیوانات ډیر ژوندی نه وي، خو جانز تر اوسه د 50 کالو نه ژوندی دی او روغ هم دی. 6 پښې لرونکي غاوه. ګرانو لیدونکو، عام غاوی 4 پښې لري، خو د ځینو خاص جیني بدلونونو له وجې ځینې حیوانات د عام نه ډیر عجیب جوړښت سره پیدا کیږي. په چین کې یوه غاوه بچه پیدا شوه. ګوجر ورته ډیر حیران شو ځکه دا غاوه 6 پښې وي. دا خاصه غاوه هم هله سالمه وه لکه نورې غاوی او د نورو حیواناتو په شان روانه شوه، خو د 6 پښو له وجې وزن یې لږ زیات و. ماهرین وایي چې دا د جیني بدلون له وجې وي چې کله کله هغه وخت رامنځته کیږي چې د جوړو بچیان د مور د رحم نه بشپړ جدا نشي. وړوکی آس. تملینا ټایني هارس. ګرانو دوستانو، اسونه عموما قوي او مضبوط حیوانات دي، خو هغه آس چې تملینا نومیږي د دنیا تر ټولو وړوکی آس دی. دا لکه د لوبو ښکاري، یوازې 45 سنتي متره یا 1.5 فوټه اوږدوالی لري او وزن یې له 29 کیلوګرامو نه لږ دی. تملینا یو وړوکی آس ده، خو د جیني بدلون له وجې دا د نورو وړوکو اسونو نه هم کوچو وړوکی پیدا شوی. په 201 کال کې دا آس چې د میزوري ایالت کې پیدا شوی و خاص خیال ورته وشو چې روغ ژوند وکړي. په دې وخت کې تملینا د دنیا تر ټولو وړوکی آس په شان د ګینس ورلد ریکارډز کتاب کې شامل شو. له دې وروسته دا ټوله دنیا کې مشهوره شو. د دې مالکانو فیصله وکړه چې دا ماشومانو په هسپتالونو او یتیمخانې ته یوسي چې د درملینې تراپي په توره کار وکړي. ماشومان د دې وړوکی آس لیدو سره خوشحاله کېدل او پرې مینه کول، خو دا اوږد ژوند ونه کړو او په 215 کال کې مړ شو. ګرانو دوستانو، اوس د دې کچوې ته وګورئ چې په 1923 کال کې پیدا شوی و، کله چې د دنیا کې نه برخنه وه، نه موټر او نه عصري ټکنالوژي. په 1923 کال کې دا د سیشلز نه سینټ هیلینا آیلند ته راوړل شو او تر اوسه ژوندی دی. ماهرین د دې عمر اندازې دپاره د بدن د جوړښت او اندازې نه اټکل کول، ځکه کچکولونه ډیر رو وده کوي او د دوی اوږد ژوند د بدن په نښو اټکل کیږي. که چېرته داسې اوږد ژوند تیر کړی، جوناتان اوس هم ژوندی دی او د نورو کچوو سره خوشحاله ژوند تیروي. که چېرته دا بوس نه ویني او د بوی حس یې هم کمزوره شوی دی، خو د اورېدو حس یې ها کار کوي. هغه خپل ورځ د نورو کچوو سره تیروي او آرام ژوند کوي. حیرانونکي خبرو دا ده چې دا کچوه د دنیا ډیر مهم تاریخي شیبې هم لیدلې دي. دا لا ژوندی و کله چې پیلا ځل عکاسي اختراع شوه، کله چې پیلا ریلګاډي جوړ شوه او کله چې ایفل ټاور جوړ شو. په 222 کال کې ګینس ورلد ریکارډز رسمي توره جوناتان د دنیا تر ټولو اوږد ژوند لرونکي کچوه ده. د دې مناسبت سره د سینټ هیلینا ټاپو کې د دې 190 کالنۍ دپاره خاص جشن ونیول شو، چیرته چې خلک د زیات شمیر راغلي د دې کچوې لیدو او خوند اخیستلو دپاره. ګرانو دوستانو، زموږ د فهرست بل حیوان دی راسپوتین. عادي وزې منجنې یا وړوکې ښکرې لري، خو یوه وزه چې نومې یې راسپوتین و دومره اوږدې ښکرې لرل چې د دنیا تر ټولو اوږدې ښکرې لرونکي وزې وبل شول او ګینس ورلد ریکارډز کې شامل شول. دا حیرانونکي وزه خلکو ته حیرانونکي ښکاره شوه او خاوندو یې غوښتنه وکړه چې دا په ګینس بوک کې شامل شي
او ډیر ژر رسمي وبل شول. همدارنګه هاتیان د ځمکې تر ټولو لوی او هوښیار حیوانات دي. دوی خپله خنجره نه یوازې د هویت برخه ګڼي بلکې د ژوند دپاره هم ضروري ده. هاتیان خپله خنجره د خوړي اخیستلو، اوبو څکلو، د نورو هاتیانو سره د خبلې کولو او د چانه د ساتلو دپاره کار کوي. خو تاسو کله هم د خنجرې پرته هاتي ولیدلی؟ دا حیرانونکي ده، خو د طبیعت په عجیبه بدلونونو کې ځینې حیوانات د خنجرې پرته پیدا کیږي یا د پیښو یا شکانګرو له وجې خپله خنجره له لاس ورکوي. ځینې حیوانات د جیني بدلون له وجې خنجره نه لري. دا یو خاص او حیرانونکي منظر دی چې طبیعت د هاتي په بدن کې داسې بدلون رامنځته کوي چې د عام هاتیانو نه جدا کړي. ماهرین وایي چې دا بدلون زیاتره هغه سیمو کې لیدل شوی چیرته چې هاتیان بې حسابه شکار شوي دي. کله چې شکارګرو د هاتیانو د قیمتي نندونو دپاره هاتیان وجني، نو طبیعي ده چې راتلونکي نسلونه ضعیفه یا بېدنته پیدا کیږي. همدارنګه ځینې حیوانات د خنجرې پرته پیدا کیږي ځکه دا بدلون د شکارګرو نه د ژغور دپاره ګټور ثابت شوي. خو د خنجرې پرته هاتي ته ژوند کول ډیر سخت دی. عادي هاتي د خپلې خنجرې په مرسته ونو ته رسیږي، د سیندونو اوبو څکي، د دوړو په ویسلو چانه یړې ساړه کوي او د خپلو ملګرو سره اړیکه ساتي. خو د خنجرې پرته هاتي به ټولې دغه مشکلات په لاس راوړي. کارپوره اوس هم هڅه کوي چې پوه شي چې هاتي څنګه کولی شي د خنجرې پرته اوږد ژوند وکړي او خپلې ستونزې حل کړي. په ځینې پارکونو کې د ټپي هاتیانو دپاره مصنوعي لارې جوړه شوي دي چې خوراک او اوبه ورکړي شي او ژوند یې اسانه شي. نو ګرانو دوستانو، دا و د موږ د ننني ویډیو په کم حیوان تاسو ډیر حیرانی یاستئ او عجیب یې ولیدل. مهرباني کړئ په کمنټ کې ولیکئ. که ویډیو مو خوښه شوه نو لایک او شیر کړئ چې موږ ته هڅونې ورکړي. ان شاء الله په راتلونکي زړه پورې او معلوماتي ویډیو کې بیا سره میلاویږو. تر هغه وخته پورې جان خپل عزیزان او شاوخوا خلکو په خیال ساتئ. الله مو